سلامونه مخام و فخیر خبری ساعت تخرا اغلاست نن پنشن بعد در تلی یا میزان لسما او دو اکتوبر لمرین یک افتیل که خبرون بسر تو دو حکی ده زلمی خلیلزاد شدون او دستون زحل لپاره ده طالبانو دریز ده طالبانو ده قطر دفتروایی مذاکراتو که دستون زحل لپاره منزگری تا هیچ ارتیا نشتا در کابل لویدیز که پر نامنه و اندیخنی دستین خلقوایی پر تازه پیخه که پولیسو او طالبانو نخطه کردی خو پولیسی نمانی ترکم بیرکان است مرحوم امنیت روانی نداره، امنیت جانی نداره پر پولیسو ده لسگونه زره پوزی جامو ده زبطول و تور ده دفاع وزارت یو قرار دادی پولیس توران کردی چی پینزش پیت زره جوری پوزی جامعی تری زبط کردی نادرست است یعنی از منبع غیر موثق جرم سنگین اطلاعی درست نگرفته و شرکت هم به در جریان نگذاشته ده وارداتی بریښنا د یوې پروژې عملي کولو کې د آسیا پراختیایي بانک مرسته له ازبکستانه افغانستان ته د زر میګاواټه بریښنا پر واردولو د آسیا پراختیایي بانک یو سل لس میلیونه ډالر لګوي او د اذربایجان او ارمنستان ترمنځ د شخړې دوام د نړۍ ځینو هیوادونو مشرانو د اوربند غوښتنه کړې خبری ساعت که پر دی سر بیره نور خبرونه هم لرونو که کولیشه تر پای از مکمل کیاو کنی زفاوات اک برسی دست حال که چه د افغان سولی لپاره د امریکا زنگر استاز زلمه خلیلزاد پا دو حکی ده د طالبانو د قطر دفتر ویاندوایی مذاکراتو که د ستونزی حل لپاره یو منزگلی تا هم ارتیا نشتا دکتر محمد نعیم وی د افغانستان د څلوېښت کلنې جګړې حل لپاره اړتیا ده چې مهم بحثونه وشي د محمد نعیم په وینا پایلې ته د مذاکراتو رسولو لپاره باید دواړه لوري زغم ولري بل لوري په کابل کې د امریکا د سفارت سرپرست وایي امریکا په دې لټه کې نه ده چې د افغان سولې مذاکراتو کې پر کوم لوري خپله حل لار وتپي د افغانستان د سولې خبرو لپاره د یوې کړنلارې د جوړولو په موخه له روانو هڅو شل ورځې تیرې شوې خو لا هم امریکا سره د طالبانو هوکړه او په پریکړو کې حنفي فقه د بنسټ پر توګه منل چې د طالبانو له لورې مطرح شوي د سولې خبرو د کړنلارې د جوړولو پر وړاندې خنډونه بلل کیږي خو په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویان نه غواړي چې د خپلو دغو غوښتنو په اړه ډېر جزئیات ورکړي او په دې بهیر کې یوازې دواړه خواوې زغم ته رابولي اگر تو عجله داشته باشیم که همه کارا د 20 روز حل شوه یا د یک ماه حل شوه فکر میکنم به هدف شاید نرسیم په داسې حال کې چې زلمی خلیلزاد د سولې په بهیر کې د رامنځته شوي ستونزې د حل په موخه دوهې ته رسیدلی خو د هغه سفر څرنګوالی دلته په کابل کې له غبرګونونو سره مخامخ شوی دی امی بنبست کم مصنوعي میبینم مثل که جنجال زندانیا بود علا خلاص شد نشد کم شد زیاد شد و دیدیم که در 11 سپتامبر این جنجال حل شد حالا من فکر میکنم که این برای یک تاریخ مشخص ساخته شده نشان میده که ما مردم افغانستان متاسفانه بدون حضور خارجی ها بدون فشار خارجی ها نمیتونیم به یک نتیجه برسیم خو طالبان وای د سولې په بهیر کې د ستونزو د حل لپاره هیڅ منځګړی ته اړتیا نشته ما به کس اجازه نمیتونیم که در امور داخلی ما مداخله بکنه موږ او نور همکاران مو د همکاری لپاره تیار یو موږ د تپل شوي حل لارو پلوي نه یو خو د خبرو په میز کې هر څه ته چې اړتیا وي موږ یې سرته رسوو لدې ټولو سره سره د ملي روغې جوړې د عالي شورا مشر وایي داسې تمه نه لري چې د امریکا د ولسمشرۍ ټاکنې پایلې د افغانستان پر سولې بهیر ډېر اغېز وکړي هیڅوک نشي کولی په ډاډ سره ووایي چې د امریکا د ټاکنو پایلې به څه اغېزې پر ځای پرېږدي خو زما د تجربو او له امریکایي همکارانو سره زما د تعاملاتو له مخې په دې سیاست کې به دومره بدلون رانه شي په افغانستان کې د روانې جګړې د پای ته رسېدو په موخه د دوهې پر هڅو دلته په کابل کې هم یوه ناسته کې بحثونه وشول هیچ شلاقی نباید به دست و رو و صورت زن افغان به نام باور دین دیگه بخوره جنگ رای حل نیست و باید پشت میز مذاکره نشست و به این
بحران افغانستان نقطه پایان داد. هیوادوال په داسې حال کې چې یوې پایلې ته د سولې خبرو د رسیدو په تمه دي، لا هم د هیواد په څلرویشتو ولایتونو کې د جګړې تنور تود دی. د کابل د اتلسمې او دیارلسمې حوزو ځینې اوسیدونکي وایي دغلته هره شپه د ډزو غږونه اوري. د اتلسمې حوزې ځینې اوسیدونکي د بېلګې په توګه د چهارشنبې شپې د پیښې په اړه وایي چې امنیتي ځواکونو له طالبان سره نښته کړې، خو سیمه کې پولیس وایي دغلته طالبان سره هیڅ نښته نه ده شوې. بل لوري امنیتي سرچینې په اتلسمه حوزه کې د ترهګرو ډلو پیښې مني او وایي لس ورځې وړاندې طالبانو په دغه سیمه کې پولیسو سره نښته وکړه او مرګ ژوبله هم درلوده. له دشت برچی لږ وړاندې د اتلسمې او دیارلسمې حوزو اړوند سیمې د دغو سیمو خلک د نامنیو له ډېرېدو شکایت کوي او وایي هره شپه په دې سیمو کې د ډزو غږونه اوري. هر شب پیرکان هسته، این که مثلا د بین خود پوستایه یا این که مسئله دوز و ایتر چیزایه. مردم امنیت روانی نداره، امنیت جانی نداره، مردم نمیتونه در شب، روز، در کوچه خیلی آزادانه رفت آمد کنه. د دغې سیمې اوسیدونکي زیاتوي دمګړۍ په ټول کابل کې نامنې ډېرې شوي او ترهګرو ډلو هم خپل فعالیتونه پراخ کړي دي. پروژې صلح هستمی پیش بره بهتر از صلح آرامی شه وطن کلګي ما و شما فهمیدی همزیغم و نامنیتی و چیزا بیرون بیای. در کابل ښار د دیارلسمې امنیتي حوزې اړوند یوه پوسته ده. امنیتي سرچینې وایي طالبانو شاوخوا لس ورځې مخکې پر دې پوستې برید وکړ او یو پولیس هم ټپي کړی و. ضمن اینکه طالب ظرفیت و توانایی حضور را در همای شهر ندارد، بلکه وجود فیزیکی این گروه در هیچ جای پایدار دائمی نیست و اینها همیشه در حالت فرار از یک منطقه به منطقه دیگه هستند. دغه گواهونه د دې لامل شوي چې پولیس د دغې تپې په څوکو کې خپلې امنیتي پوستې ډېرې کړي. د دغې پوستې قمندان وایي گواهونه شته خو ډېری یې د وسلوالو غلو له لورې دي. همی شایعات پخش شده که آیا در میجا طالب حمله کرده و دست های کاکر و دیگه از بالای پوسته های ما تا اکنون دیگه فایرای پراگنده بوده، ولی رهبری عوضه 18 که ما آمدیم در ساحت عملا در پوسته هاجات در دیگه و دیگه سری کدام بیزی ما پوسته ما و پرسنل ما حمله نشده. سرالدی چې امنیتي مسؤلین هر ورځ د پلازمینې د امنیت خوندیانې په برخه کې د خپلو هڅو له دوامه خبر ورکوي، خو کابل میشتي وایي د هرې ورځې په تېرېدو سره د ترهګریزو او نورو جنایي پیښو په شمیر کې ډېروالی راځي. په هرات کې دوو جلا ترافیکي پیښو کې لږ تر لږه 14 کسان مړه شوي او لس نور ژوبل دي. یوه ترافیکي پیښه د هرات کندهار لوی لارې اوږدو کې د ادرسکن ولسوالۍ اړوندو کې شوي چې 11 کسان پکې مړه شوي. د هرات چارواکي وایي بله ترافیکي پیښه د هرات اسلام کالا لار کې شوې چې 15 کسان یې مړه کړي. د هرات د ترافیکو چارواکي وایي د دواړو پیښو له امله د موټر چلوونکو بې پامي وه. ترافیک وایي د زیاتو لویو مسافر وړونکو موټرو چلوونکي پر نشه روږدي دي او د نشې حالت کې موټر چلوي. د هرات کندهار پر لویه لاره د مرګونې ترافیکي پیښې قربانیان د هرات حوزه روغتون ته لیږدول شوي دي. د دغې پیښې چې د هرات په ادرسکن ولسوالۍ کې رامنځته شوې ده، ټول قربانیان د هلمند ولایت اوسیدونکي دي او غوښتل یې په هرات کې میشت شي. علت یې حادثات زیاتې است که مردم با قوانین ترافیکي بلدیت درست ندارن. این مسیرهای کلان که است اکثریت طبیعی است که موټروانان نشه میکنن، از موټرهای کلان بالخصوص از موټرهای سواری. و ما به ریاضی اطلاعی دادیم به خاطر یک هفته که چراغای شبین نصب کنه تا که از حادثات جلوگیری شوه. لده سرسم ده هرات سیمه ایز مسئولین وای چه ده هرات اسلام کلا پر لوی لار دیوه بل ترافیکی پیخ لعمل 15 نور کسان مړه شوی او 4 نور تپیان دی. در مسیر شارع هرات قندهار در موقعیت میرعلم ادرسکن یک حادثه بسیار ناگوار رخ داد که بر اثر یک حادثه ترافیکی 11 تن جان باختن و 6 تن از اونها زخمی شدند که توسط هرات آمبولانس اونها ما به شفاخانه حوزوی هم در بخش اتاق عاجل و هم در بخش سردخانه شفاخانه اینا رو تخلیه کردند. در رد ترافیک و مدیریت مسئولین وای دیرو لوی و مسافرون که موتر چلوون که پر نشه تو کروگ دیدی او پر نشه حالت که دی موتر جلو تناستوی. او کسایی که تریاک میکشه، چرس میزنه، حشیش میکشه، اونها را رانندگی نکنه که اونها این تو مشکلات با بار میره و هر روز یک فاجعه را با وجود میاره. امی کسایی که مثلا بی احتیاطی میکنن، خصوصا
امی کسایی که راننده 304 اتوبوسن اینها بیشتر متاسفانه که معتاد به مواد مخدر یا چرس. د هرات د حوزه روغتون د شمیرو له مخې له تیرو شپږو میاشتو راهیسې د هرات اړوند پر لویو لارو 14 ترافیکي پیښې شوي او له امله یې نږدې 40 کسان مړه شوي او څه باندې او یا نور ټپیان دي. د ځینو جهادي او سیاسي ګوندونو پلویان د لویې جرګې خیمې مخې ته راټول شوي وو او د پخواني ولسمشر ډاکټر نجیب الله د 24 تلین د یادغونډې مخنیوی کاوه. اعتراض کوونکو یوه پریکړه لیک سره وویل حکومت چې د کمونیستي ګوندونو د مشرانو د کارونو ستاینه کوي خلکو سره د دښمنۍ معنا لري. اعتراض کوونکو ګواښ کړی که په خیمه کې د کمونیستي ګوندونو د مشرانو د ستایلو کومه غونډه وشوه خیمې ته به اور واچوي. خو ځینې عام خلک ډاکټر نجیب الله یو وطن دوست شخصیت بولي او وایي د هغه د کارونو ستاینه د هغه حق ده. د لوی جرګې کیک دی د هغه ځای دی چې ډیری وختونه پکې لویې غونډې او یا هم د هیواد د ځینو مشرانو لپاره بیلابیلې لمانځ غونډې جوړیږي. ټاکل شوی وه چې د پخواني ولسمشر ډاکټر نجیب الله یو شمیر پلویان د هغه د وژل کېدو د 23مې کلیزې په اړه یوه یاد غونډه د لویې جرګې په تالار کې جوړه کړي. مای جلسه را برگزار میکنیم، زمان برگزار میکنیم که حکومت اجازه تالار را بده. برگزاری این جلسه از طرف حکومت صورت گرفته بود، نه از طرف ما، ما مهمان بودیم. خو یو شمیر ګوندونه او سیاسي جریانونه د لویې جرګې کیږدۍ ته نږدې سر راټول شول او د یادې ناستې له جوړېدو یې مخنیوی وکړ. افسوس ما به این میایم که حکومت به نام حکومت جمهوری اسلامی، اما باز میبینیم که از کمونیست‌ها و از دشمنای خدا و دشمنای پیغمبر و دشمنای ملت ما طرفداری میشه و حتی به گردیز و به خوست رفته میشه. دغه اعتراض کوونکي خبرداری ورکوي که چیرې حکومت هڅې وکړي چې د لویې جرګې په کیږدۍ کې د ډاکټر نجیب الله په ملاتړ کومه غونډه جوړه کړي نو کیږدۍ ته به اور ورته کړي. 2.5 میلیون مردم شهید شد، بیش از 1 میلیون معیوب و معلول بود، 5 میلیون مهاجر بود. فلهازا اینها نه به کشور معتقد بودند، نه به این سرزمین، نه به دین، نه به این مردم. خو یو شمیر نور هیوادوال بیا ډاکټر نجیب الله یو نیک شخصیت بولی. او دی خاک پاچایی کرد، اقلا ارزشی را داره که ما سالی یادش کنیم، از او خاطراتش یاد کنیم، از او سالگریش یاد کنیم. طبعا او یک چیزی بود که پاکستان کش. خود دغ سړک په تړل کېدو سره د کابل اوسیدونکو ته هم ډېرې ستونزې جوړې شوې دي، لکه څنګه چې لیدل کېږي ښځو، ماشومانو او سپینګیرو څو کیلومتره پیاده لاره وهلې څو خپل موخو ته ځانونه ورسوي. پیغمبر سلام میگه خیر الناس من ینفع الناس، شر الناس من یضر الناس. بهترین مردم آن است که منفعتش به مردم میرسد، بدترین مردم آن است که ضررش به مردم میرسد. از خیرخانه فکر کنم با پای آمدیم تا نمی خود سر کوتل باغ بالا دیگه از این مردم نه زندهش خیر دیدیم نه مردهش خیر دیدیم. ډاکټر نجیب الله د افغانستان د ډیموکراتیک ګوند وروستی ولسمشر و چې په 1315 هجري لمریز کال کې د طالبانو لوري د کابل په نیول کېدو سره له خپل ورور سره یو ځای د یادې ډلې له لوري د کابل په آریانا څلور لارې کې په دار وځړول شو. کابل کې یو کس ادعا کوي چې د کورنیو چارو وزارت درنو جرمونو پر وړاندې د مبارزې پولیسو ترې لسګونه زره جوړې پوځي جامې ضبط کړي. دا سړی وایي د افغانستان پوځ سره د قرارداد پر بنسټ یې د لسګونه زره جوړې جامې وارد کړې وي. د دې سړي ادعا ده چې دفاع وزارت د پوځي جامو لپاره پیسې نه لرلې، نو دا زرګونه جوړه جامې 5 کلونو نه زیات وخت یوه ډیپو کې ساتلې وي. خو پولیسو د ناقانونه جامو په توګه او د خپلې لاسته راوړنې په نامه ترې ضبط کړي دي. دا کس چې ادعا کوي د هغه قراردادي شرکت حقوقي سلاکار دی چې دغه پوځي یونیفورم یې له افغانستانه بهر د ملي دفاع وزارت لپاره وارد کړي، داسې اسناد راښیي چې د کورنیو چارو وزارت له لوري ضبط شوي یا د پوځي جامې په قانوني او د ملي تدارکاتو ادارې د پریکړې له مخې هیواد ته راوړل شوي او هیڅ قانوني ستونزه نه لري. نادرست است، یعنی از منبع غیر موثق جرایم سنگین اطلاعی درست نگرفته و شرکت هم بد در جریان نگذاشته.
کورنوی چار وزارت د تیر سی شنبه په ورځ د وی خبرپانی په خبرولو سره د کابل ښار د نهمی امنیتی حوزې اړوند سیمه کې د یو زیات شمیر پوځي جامو له کشف او ترلاسه کولو خبر ورکړ. د دې خبرپانی له مخې د درنو جرمونو پولیسو له یادځه 15,000 پوځي جامې او 15,000 جوړې پوځي بوټونه ترلاسه کړي دي. تحقیقات ما در این زمینه جریان دارد. دو تن مظنون بازداشت شدند. ما پس از تحقیقات همه جانبه جزئیات و نتایج را امروی همتنهای عزیز خود شریک می سازیم. در قراردادی شرکت وی دا چه میل دفع وزارت دغو پوزی توکو در پیرلو لپاره پیسی ندرلوده نو دوی ارش ول چه دغا جامعه پیوزای که زی پر زی کری. چی ضرر مادی باشه و چی ضرر معنوی باشه میتونه دوباره به خاطر اعاده حق خود دعوا بکنه علیه دولت و این حق خود چی اعاده حیثیت باشه چی بحث جبران خساری معنوی باشه چی جبران خساری مادی باشه میتونه از دولت مطالبه کنه. میل دفاع وزارت د قراردادی شرکت د ادعا او د کروالی پړه سنوي خو کورنوی چار وزارت وای د دغه پیښې په تړاو دوه کسان هم نیول شوې دي. به هم خراغلاست اوس له نړۍ د نړۍ د ځینو هیوادونو مشرانو د آذربایجان او ارمنستان ترمنځ پر اوربند ټینګار کړی. دا غوښتنه داسې حال کې شوې چې پر 15مه ورځ هم د ناګورنو قراباغ سیمه کې د آذربایجان او ارمنستان ترمنځ نښته وه. یو وړاندیز روسیې کړی چې د دواړو لوریو د مذاکراتو کوربتوب کوي. بل لوري ملګرو ملتونو کې د آذربایجان او ارمنستان استازو د یو بل هیوادونه تورن کړل چې لومړی ناګورنو قراباغ سیمه کې خونړۍ جګړه پیل کړي. د آذربایجان او ارمنستان ترمنځ پر جنجالي ناګورنو قراباغ سیمې جګړې 15مې ورځې ته وغځېدې. د دواړو لورو ترمنځ درنو وسلو کارولو له امله په دواړو خواوو کې ولسي وګړو ته د سر او مال زیانونه اوښتي دي. آذربایجان او ارمنستان لا تر اوسه د اوربند په اړه د نړیوالو غوښتنو ته مثبت ځواب نه دی ورکړی. The conflict between Armenia and Azerbaijan began at the end of 1987. د آذربایجان او ارمنستان ترمنځ جګړه د 1980 کال په پای کې د آذربایجان د قرباغ خپلواک ولایت په اړه د پخوانی اراضي پر بنسټ د غیر قانوني په ادعاو سره پیل شوه. دغه ادعاوې له ظلم او تاوتریخوالو سره مل وې او دا د دې لامل هم شو چې 250,000 آذربایجاني له ارمنستانه وشړل شي. د ناګورنو قراباغ سیمه په اصل کې د آذربایجان خاوره ده، خو له 1994 کال او د بیلتون غوښتونکو د جګړې په پای کې د ارمنستان حکومت د ملاتړو تر ولکې لاندې راغله. د آذربایجان بی بنسټه بیانیه د قراباغ د خلکو پر وړاندې د پراخ او له مخکې طرحه شوي پوځي یرغل پر وړاندې له مسؤلیته د اوږې خالي کولو په معنا ده. د آذربایجان وسلوالو د ځمکې او هوا له لارې پر ناګورنو قراباغ سیمې خپل بریدونه پیل کړي دي. د څه باندې سلو کسانو له وژل کېدو سره سره د آذربایجان ولسمشر ویلي دغه هیواد یوازې یو شرط لري او هغه هم له کوم قید او شرط پرته په بیړنۍ توګه د آذربایجان له خاورې د ارمنستان د ځواکونو وتل دي. د عراق لومړی وزیر ټینګار کوي چې ډیپلوماټیکي سیمې دې له توغندوي بریدونو خوندي وي. داسې حال کې چې امریکا ویلي که عراق کې د دوی پر سفارت د ایران اړوند ملیشي توغندوي بریدونه وکړي دغلته خپل سفارت تړي، خو اوس د عراق لومړی وزیر وایي په خپل ټول توان سره به د دغسې بریدونو مخنیوی وکړي. د امریکا مالی وزارت 14 سوریایي شرکتونه او 6 سوریایي وګړي تحریم کړل. د امریکا مالی وزارت یو بیان کې راغلي چې پر هغو شرکتونو چې بندیزونه پرې لګېدلي له ودانیزو چارو تر ګرځندوی برخې پورې فعالیتونه یې درلودل. د سوریې تحریم شویو کسانو کې بیا د سوریې د مرکزي بانک د مشر او د معلوماتو د عمومي ادارې د مشر نومونه هم دي. د نړۍ د کاتولیکانو مشر پاپ فرانسیس د امریکا بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو سره لیدنه رد کړه. واتیکان وایي پاپ فرانسیس د ټاکنیزو مبارزو وخت کې له سیاستوالو سره نه ګوري. بل لوري د امریکا د بهرنیو چارو وزیر څه موده مخکې ویلو چې چین سره هوکړه د کاتولیکانو د کلیساو اخلاقي ځایګه پوښتنې سره مخامخوي. بیا هم خراغلاست توس د اقتصاد برخه. د اسیا پراختیایي بانک د سرخان پل خمري وارداتي برېښنا د پروژې عملي کولو لپاره 110 میلیونه ډالر تصویب کړل.
د دغه پروژې بشپړېدو سره به له ازبکستانه زر میګاواټه نوره برېښنا هم افغانستان ته وارد شي. د برېښنا شرکت وایي یوه قراردادي شرکت سره د دې پروژې د تړون لاسلیک نه وروسته به عملي کارونه پیل او له دوه تر دوه نیمو کالو پورې بشپړ شي. د آسیا پراختیای بانک د سرخان پل خمري برېښنا پروژې لپاره د 110 میلیون ډالري مرستو له تصویبولو سره وایي په دې پروژې سره به په افغانستان کې 500,000 نوي مشترکین د برېښنا له انرژۍ څخه برخمن شي. د برېښنا د لیږد میزې به له بلخ، سمنګان او بغلان ولایتونو تیر شي. دغه پروژه به په افغانستان کې ډیرو مشترکینو ته د برېښنا له برابرېدو سره مرسته وکړي او دا د دغه هیواد د اقتصادي ودې لپاره ډیره مهمه ده. د دغې پروژې په اډانه کې د 500 کیلو ولټه برېښنا مزی چې د 0 میګاواټو برېښنا د لیږد وړتیا به ولري د ازبکستان له سرخان سبستیشن د پلخمري تر خواجه الوان سبستیشن پورې چې 201 کیلومتر کېږي وغځول شي. از پلخمري اله کابل تای سرکټ جداګانه کې فعلا د لاین ترکمنستان به او وحدا سره میره د مو پایه به یک سرکټ جداګانه ای به کابل انتقال پیدا میکنه و از همچنان به هر آن ولایتی برق تقسیم میشه که در گریت انرژی برق وصل باشه. د سرخان پلخمري د پروژې د عملي کولو هوکړه شاوخوا درې کاله مخکې ازبکستان ته د ولسمشر غني د سفر پر مهال لاسلیک شوې ده. تر هغې راوروسته شاوخوا یو میاشت مخکې د راتلونکو لسو کلونو لپاره د 50 سنټو په بدل کې د هر کیلو واټ برېښنا هوکړه لیک په تاشکند کې لاسلیک شوی دی. د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ د یوې نوې څیړنې په خپرولو سره ویلي د سولې یوې احتمالي هوکړې دوام لپاره باید د افغانستان د جګړې پر اقتصادي ریښو بحثونه وشي. د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ وایي افغانستان کې له اقتصادي اړخه ناقانون عواید د جګړې د دوام یو لامل دی. او د لوبل برخه ده چې د کرونا له کبله د وښو لوبې بندې شوې سیالۍ بیرته پیل شوې. د اوسنیو سیالیو کې به د کابل وشپېتو کلبونو سل ځوانان دوه ورځو کې سیالۍ وکړي. د سیالۍ په پای کې به غوره لوبغاړي معلوم شي. د وښو د اتلولۍ سیالۍ د پنجشنبې په ورځ په کابل کې پیل شوې. د کابل ښار د شپېتو کلبونو سلو لوبغاړو په دې سیالیو کې ګډون کړی دی. دغه سیالۍ به په دوو ورځو کې په دوو سینی او یولسو وزني کټګوریو کې سر ته ورسېږي. به خاطر از اینکه بتونیم که استعدادهای خوب را به خاطر انتخاب مسابقات منتخب کابل پیدا کنیم، بعد از 9 ماه بعد از ختم قرنطینه البته ما مسابقات دایر کردیم که به تعداد 100 نفر اشتراک کننده داریم از 67 کلب شهر کابل که مسابقات شاید در حدود دو روز یک روز یا دو روز ما چون تک فایت است مسابقات ما دوام پیدا میکنم بدانیم که بهترین چهره رو ما انتخاب کنیم برای تیم کابل. دغه لوبغاړي وایي کرونا ویروس د دې لامل شوی و چې دوی د لوبو له ډګرونو لیرې پاتې شي او اوس خوشحاله دي چې دغه ډول سیالۍ بیا پیل شوي. دې مسابقه بسیار مسابقه عالی و خوبش بود که بر ما روزان هر وقت که مسابقه میشه روحال ما بلند میره و تشویق هم میشه از طرف فامیل، از طرف استادا، از طرف ترینرها. همین مسابقه هاست که ما پیشرفت کرده میریم. اگر مسابقه نباشه نمیشه که در تنها در کلاب تمرین کنیم. این مسابقات بسیار به ما فایده داره که ما را تشویق میکنه، جور میشیم، ورزشکار میشیم، حتی به کشور خود مدال ها را کسب میکنیم. د دغو سیالیو غوره لوبغاړي به د کابل منتخب سیالیو ته لار ومومي. له تاسو قدرمن لیدونکو او له خپلو ټولو همکارانو په مننې خبري ساعت پای ته ورسېد. شپه مو خیر، روغ او جوړ اوسئ.